زبر اسوات په حوالہ او د موجوده حکومت په حوالہ دومره خبرو کوم زکه چې زه خبرو کوم نو په پرویز خټک ډیره بدلېږي او حقیقت هميشه په سړی بد لګي ډیر په بد لګي او زه ډیر خوشاله یم چې زه هر دوه مرز د هغه بیان ګورم او زه د هغه په بیان کې د عوامي نشتر پاټه یا خپل نوم د دې ذکر وینم نو زه ډیر خوشاله یم چې شکر الحمدلله په مزغو مانې په مزغو مانې عوامي نشتر پاټي سوره ده زه د سوات د ټولو منصوبو ذکر نه کوم او نه دلته دومره وخت شته زه د دې ذکر هم نه کوم چې دلته د جاري منصوبو نه د منظور شوي منصوبو نه په کروڑهاو روپو یې زموږ صوبایي حکومت چرته یوسلې د دې علاقې د منصوبو نه زموږ د وخت منظور شوي منصوبو نه پیسې یوسلې زه هغه تفصیلاتو ته هم نه ځم نومرې تحریک انصاف مشر دې عمران خان وزیر اعلی دې پرویز خټک انصاف نو د انصاف دپاره تل رالم او ورته ویم چې فیصله دې وکړي که تش د سوات په حواله باندې تول کوي نو هم او که د ټولې پښتونخوا په حواله باندې تول کوي نو هم په دې تلې کې به یو خوا هغه خدمت کیدو چې کوم خدمت د دې خپل مشر په قیادت کې ما او تاسو په شریکه د دې پښتنې خاورې او د دې سوات کړی دی دا به په تله کې یو خوا کیدو او بله ډخته به هغه خدمت کیدو که دې کړی وي او که د ټولې پښتونخوا خبره کوي نو د ټولې پښتونخوا ټول تن تیار یو د باچا خان پیروکارو چې کوم خدمت کړی دی دا به یو لخته کیدو د بنیګالا پیروکارو چې کوم خدمت کړی دی دا به په تله کې بله لخته کیدو او زه کولاو چیلنج ورکوم کولاو چیلنج د ټولو پښتنو دا لخه که د دې ټول سیوارو خط زه به د دې تبدیلی تسلیم کوم خو که زموږ ټول سیوار وخت سره له عمران خانه به بیا باچا خانی تسلیموي او انشاءالله د هغې سلسلې آغاز شوی دی پرون په نوښار کې زه چې څنګه دلته مرګري رونا پی ٹی آئی نا جماعت اسلامی نا رالل اغیل زوم بارکی ورکم دغ شانت پرون پنوخار کے دا پرویز خطک پخپل ضلع کے دا پی ٹی آئی دا کینٹونمنٹ بورڈ منتخب ممبران پرون پاوامی نیشنل پارٹی کے شامل شوی چھ پدے علاقہ پدے خاورا دا پختنو دا یووالی دا پارا یو تاریخی کردار دا کول پکار دی دا لوی جلسہ پخپل زے خو که پدی درو کے پدی غرونو کے پیو کچا کوٹا کے پیو کچا بیٹک کے پیو شنی دلی کٹ کے یو دو پختانے ناستی ما والا بوزے چاہے گا دو پختانے رضا کو دو پختانے دان سرمر گری کو